تفضل سيري تشيرو كلي. السلام عليكم، ازي استاذ سرور ازمت خان؟ رواني ما كپڑے مپڑے مي گند شوي ډېر ورزونه پرتی وي او جمع شوي وي، مال چې وینځم او کمبله مې دغه شوي و ډېر ورزینه وینځي، نو ما چې کمبله مې وینځم نو بس رواني ما کپڑے. او دلته کې ماشين دي، ماشين نه ماشينان دي، هغه لوړم او کپڑو دا به وینځم. نو تاسو ته مو خایمه چې دلته کې څه حسابي څنګه کپڑے مې پرینځي، او یو ښکلی بزنس آیډیا ستاسو سړي ذهن ته راتلی شي، خو ما د به نه وایي چې په خپله شروع کړه. ښه، تاسو ته ویمه، تاسو ته نو راځئ کپڑے وینځو. دا دغه مې راخیستې غټ شاپر دی، ځکه چې لاندې تي کپڑے دي او د پاسه پې کمبله ده، نو غټ شاپر جوړ شوی دی او دا به وسینځو. نو راځئ زما سره، راځئ چې پې ورځو. شو تقریباً 10 یورو 50 سینٹ اخلی، دا 8 یورو اخلی، هغه 6 یورو اخلی. ګور چې دې کې راغلی خو نو دې کې وزن یو کیمرا دی، هغه بیل شو او دا یو بیل شو، دا په روان شو د پیسه انتال سمن اوس هغه یو سبا را دی، څو نمبر دی؟ 1 نمبر. او دا اور اور چې ډېر ګرم دا، بس ګرم دا نارمل، او دا یخ موزم په ډېر ګرم باندې دی چې سم سمې دا راکړي دا باچا راوځه کنه ښایسو. پیزګونی واغس خبر اوس به داسې چلو کړو که نه چې دا دا پوره شي، چې دا پوره شي دینه دې موسم تاریس منټ که نه چې دا پوره شي دا 38 منټ پاتې شو. نو بیا به د هغې نه پس دې څه قیصه کوو خبر یم، بیا به دې ګرمېدو دې کې به بیا وچوو دې له بیا راوړو، اوس به هغې ته انتظار کوو ګران. تر زوی راغلی او دم خپلې کپړې وینځلې دي او اوس به ځي. دا اوس هغه ته ورچېږي دغه ته چې وچېږي، بس ښه ده هغه دی یاره منی خرابې ورځ دا دغه ته حساب وي. بس پاکستان کې لکه دا یو ښه بزنس به هلته کېم که نه سړی دغه کې، دا خو زوره غټه خبره نه ده، آسان کار ده.
دری ماشینا دل تک دا ولا گا یو دری ماشینا دو چی دو ولا گا او بس اینزا یو کله بزنس دی یار خوش کی اوکی په دې د بیلټلی کې ګرار بدې ده چې دا شیز لایسنس ورډ لایسنس ورډ نو لایسنس ځان له سړي نه لا غره ورکي نو دا یو خدا وایي پاکستان کې خدا کوي صاحب نشته بس چې پیسې در سره یار کار بزنس کولا وره شي نو دا کار څنګه کړی خو د پاکستان کې دلته وو دا پورا ډاکومنټیشن کې ډاکومنټیشن اوس هغه هغه کیږي څه وایي یو ښه بزنس دی ښه یو ښه بزنس دی څوک چې سوچ پرې وکړي لکه چې سړی دغه شان ته کې یو درې ماشینه هلته کې ولګي یو درې وچېدو ته درې دی لکه مړه دا ماشین خو دونه دونه ګران به هم وي که نه یو درې هلته کې ولګي یو درې دلته کې ولګي او بس خلکو ته اینځي پنځه سوه روپۍ اخلي دوسه واخلي درېسه واخلي او هر دغه ماشین ځان له ځان ریټ کوي څونه چې وزن ورته ډېر ورچا خو نه ریټ سېوا کېږي اوس دا کمبله ما ور واچوله د دغې ځان له یو ریټ دی دس یورو پچاس سینټ دا بل چې هو دا چوده کیلو دی نو دغه لږ ورکوټ دی د هغې نه د هغې اټ یورو نو دغه شان ته کې هلته کوم سړی دغه سوچ به وکړي ګران سوچ به وکړي ښه یو ښه ایډیا ده او ګوره د څنګه نه چې اوس ته یک دم روپۍ خپلې راست څه به ور واچې بزنس ته نو هغه په مزه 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 باندې بس تېره وباسې ایسته به ته وځي په خپله به یې وړې نه کېږي راته ووایي هلته جي نو بس دا خو وشوې راځې دا اوس راغلې کو چې اوس یې وچېدو له ویسو د انځلو کار خو یې وشو ماشاءالله سبا کړي دي پیدا چې وکړو چې اوس بیسو وچېدو تا نو دا دې نه راوباسو را چې کو چې نور هم کې څه پاتې را پاتې نه وي بس هېڅ هم نه دي پاتې دا ورځه پې شیخه یکه سترګې دي سرې دي ورځه پې اربان کا او ځه ترنګاډه روان کا نه را ورسېدو دې ته څلور دې چوده کیلو دې ته به واچو زه دونه وزن یې نشته چه په ورزه عائشه بسه عائشه بسه عائشه بسه اوه عائشه بسه یو پیرا بیا عائشه بسه عائشه بسه مزدادی تلاوشو دا که ورپن کنه خیره سرا تاک صاحب او زاده والا سو نمبر چار نمبر ده مدا بسی کوچی دیتا با ورچو تکریبا یونی ما یورو بانی مدا کیگی نو داتی وکو ډېر ګرمې کړې فل ګرم کړه فل ګرم چې یکدم یې وچکي شي چار نمبر نو بس دا به اوس روان شي انشاءالله او دا یو دس دس منټې هغه ورکړه دس منټه کې به دا وچ شي بیا به دی له راشو دې کې پاتې دي شپږ منټه لا پاتې دي نو کمبله بس دام کمپلیټ شو ټایم یې ووش بلا والا خبر خواہ مہمان خوب نہ راضی دا په 14 کیلو کې راشي کنه څو وایي دا هغه کولاو کا 14 کیلو کې راشي زکامبالي زکامبالي او زکامبالي ایښه وسه اور بانک په ټاک څوم نمبر دې څوم نمبر دې 5 نمبر دې 5 نمبر لاله شه دا په ورته دا په ورته ښه ایښه وسه پولې کړه غته ګرم شو هاي کنه دې راغش څو اخلي یو یورو والے یو نیمه یورو نیمه یورو راځه نیمه یورو دي کنه څه ګوري ښا
نو دا خو د ظالم چتی دی ایتالیان کنه چنتیزی می چنتیزی می نه ی وی وی چنتیزی می دا ور سره غم ور سره سوچ کئ چاه نه ور کئ کوی گئ باقی د زاز چه تو تو مامانه شران نوستله خو دیو خره کران نه باس دا ما بوتان او سینڈل منڈل دا شین اپ کینش دا کوله خو دغه کیسه مې کلانی خو سپېمې لیدلې سپېمې لیدلې پوهش او د څټېم نه کولاوي د وو بجو نه واد د شپې د لاسو بجو پورې دا کولاوي نو لکه په دې باندې سوچو کې ښه بس زمام لا شروع دی یو کې څلور منټه پاتې دي په بل کې درې منټه پاتې دي چې دا کمپلیټ شي انشاء الله بیا به دغه دې زینه کوته دا خو شروع دا وځي چې موږ څنګه واپس یو شاپر کې اچو صحیح صحیح شاپر دا ورته کې یو تک او دا به صحیح صحیح واپس په شاپر کې چل دي نو دا صحیح صحیح راټول کړو چې ځکه چې شاپر کې صحیح راشي که نه دا د خیال هم دی داسې به کړو او شاپر کې به تو صحیح ده چې وای بس دا مسافرۍ مزې دي ښه کلي وطن کې خو به تېرو خبر نه وو کور کې به کور والا بار سینځلي وو او اسري کلي به ورڅې به شوي وو صرف نوره به وچې صرف موږ به کې څه کول صرف زموږ کار به کې صرف دا وو که نه چې بس خبرې به مو کولې چې یاره دا ځای صحیح نه دی اسري شوی نو بس دغه کیسې پسې اوس قبر هم هلته کلی وو د جوني یو ښه اکسپیرینس یې ځه مسافري ځان له یو یو غټه ډیګري ده یقین وکړې مسافري ځان له یو غټه ډیګري ده هغه دا ومنئ چې مسافري وکړي که نه داسې لکه سړی چې
امپل کړي پی ایچ ڈی نه وا به لګ ډیر خبره سی وا کی زګ ډیر خل پی ایچ ڈی والا ورانه به لګ خپش او په امپل باندې وسره منم د دې لکه سړی چې امپل کړي ښا چې مسافر یو کی دا امپل کتابونه تا په هر څه کوی کوي پوه شي او مسافری چې کوم امپل لې دا تا په د ژوند اصل کوم پریکټیکلی چې کوم دا دی دا تا په هغه باندې پوه کوي نو هغه په خپل ځای باندې صحیح دي زمونږ امپل ماماګان او زمونږ مسافران ماماګان په خپل ځای باندې صحیح دي ښه خو دی او بس هغه بله شروع ده هغې کلاټان شته اچھا جی نام کمپلیٹ شو ایسا جی ایسا جیتا تھا اس کی جیتا اور بولے گا عائشہ سے ایسا دا سے جانتے لگ دا سے سام کوا صحیح دا جی عائشہ سے جیتا جی جان لے بتا تو بتا دا جیتا کہا بولے گا صحیح رہا لگا کو گورے جی تا سو روائے کنا کہ منہ یورپ تتلے ایسا جان لے بلا کم بلا وادا کنا او یقین وکي دا وطن دا د وطن کمبل دا دونه مې خوښه ده که نه چې غږ مه کوئ او دا یوازې زه نه د هر مسافر نه وو تپوس وکړي د وطن دغه پې داسې لګي که نه چې بس مړه یاسره په مسافر نه تپوس کوئ که وطن هر څه نه حالات خرابی هر طور دا غی و کیرم اللہ سجی سلام علیکو ناسی جیدہ لگاشو را دیتا را غول رغول آچی جی نو خبره مې دا کوله چې وطن هر څونه حالات خرابې کو هر څه کو جنگونه کو منګونه کو پاکستان د پاکستان کې دا حالات اوس مخامخ دي کو افغانستان د کال ته کې هر څه حالات تر څنګه خو زمونږ نمل پښتون ملک په یو ځای کې مشت لاړ وبا ګرځي هر ځای ته ولاړ شي هر ځای به ونه خو چې خپل وطن کې کم سکونې کم روح ته کوم سکون ملاویږي هغه په یو ځای کې هغه نه په پیسو کې نه په بل څه کېږي نو دا دې وجه کوم بل ځان سره کېریګو مرځي ته وړمه او زه یې په تاسو باندې صرف کمبلې مینځلې کپڑې مینځلې نو ما په تاسو وایم او دا څه وینم نو ځکه چې دا ډېرې ورځې مې ویډیوګانې لګې دا کمې کلې ما لاړ شي ګپ شپ به م ولګي او ستاسو به لږ نوي څه به ویني لږ ویډیو نه بخوانه واخلې نو مې ساتم چې ویډیو مو خوښه شوې او سو به ګپې شپې لګې ان شاء الله د بلې ویډیو خو مره راکړي اجازه ده د الله په امان خو دا اوس ولیده واپس خېجومه او کور ته وځم